بسم الله الرحمن الرحیم. نن راځو زموږ تاسې څوارلسم لیکچر ته وینډو پلس آر وین ورډ ته به راسو انټر به کړو، پر بلینک ډاکومنټ باندې به کلیک وکړو او را به سو نن ډیزاین ته د ډیزاین پر برابر باندې بیان درته وکړم. په ډیزاین کې کلر سو فونټ اور دغه رقم پیراګراف سپیسینګ افیکټ اور واټر مارک پیج اور پیج بارډر په باره کې به بیان درته وکړم. اوس راځو د خیره سره د پیراګراف سپیسینګ په باره کې دلته به څه ډیټا نوشته کړو. میرویس کمپیوټر اکیډمي اور یا موږ تاسې په از اکول ټو سره هم دا فارمولا استعمالول شو رینډ چې غواړو یو پیراګراف خلاص دی، ون پیراګراف دی وي اور 5 لاینز په ون پیراګراف کې 5 لاینز. ګوره دا د یو اگزامپل دپاره یو پیج ته غواړي چې خلاص شي. اوس ګوره د سپیسینګ په باره کې بیان درته کوم. سپیسینګ څه ته وایي؟ پیراګراف سپیسینګ چې څنګه کلیک پر وکړې. ګوره دا زموږ تاسې د خطو دغه راشي سپیس راشي. ګوره ټایټ اوپن ریلیز ریلیکسډ ډبل اور دغه رقم کمپیکټ نو پیراګراف سپیسینګ. دلته موږ تاسې سپیسینګ ورکولی شو، ودې لیکو ودې ورډز ته صحیح شو او دغه رقم راځو. اوس د خیر سره دا کلر دا فونټ دا خو درته ویلي دی د خیر سره په تیر لیکچرو کې سره در دا ټایټل او هیډلاینز او د دې په باره کې مې بیان درته کړی دی د خیر سره. اوس راځو واټر مارک ته. واټر مارک کم کردار ادا کوي. اوس غواړم چې دا پیراګراف چې دی دا زما د دې وشاته دی، د دې وشاته زه یو بیکګراوند واټر مارک غواړم. په څه رقم سټایل کې غواړم؟ ګوره په دا سټایلونه دي، ګوره موږ ته راښکاره کوي په کوم رقم سټایل کې غواړې. زه غواړم چې دا یو سټایل دی پر اپلای شي. ګوره زما په ټول پیجو باندې دا رقم دا سټایل اپلای شو. اوس څنګه انټر پر وکړې د ګوره هر پیج ته ورسې دا پر اپلای دی. اوس زه غواړم چې په دې ځای کې خپل نوم ولیکم، نه پر دا ځای باندې زه خپل یو خپل نوم ورکړم. کسټمایز واټر مارک ته به راسې. چېرته به راسې؟ کسټمایز واټر مارک ته به راسې. بیا به یو بکس درته اوپن شي. وینې بکس اوپن شو. اوس که تصویر غواړې چې تصویر دې شاته راشي پر تصویر به کلیک وکړې. که ټکس واټر مارک غواړې دلته بیا په ټکس باندې به کلیک وکړې. اوس موږ تاسې راځو او ټکسټ دلته به خپل نوم ورکړو. ګوره زه دلته نوم ورکوم سیف الله. دلته فونټ هم ته ورکولی شې، نه د ایټالي کا څه اور دغه رقم سایز ورکولی شې څومره سایز کې غواړې، نه هوریزنټل او ډیګنوسل او دغه رقم څنګه زه کلیک پر وکړم. ګوره دلته به سیف الله نوشته وي. ګوره دا دې رقمونه هلته به بیا سایز یې څه ورغټ کړې چې سایز یې ورغټ کړې باره به بیا دا ته په غټ سایز کې اپلای شي. ګوره اوس دونه قدر سایز شو 54 اور دغه رقم 120. ګوره په دونه قدر سایز شو. اوس غواړم چې دلته ټکس ایسته کمه یو پیکچر زه اپلای کوم. څه شی اپلای کوم؟ پیکچر ته به راسم. زه یو تصویر غواړم چې اپلای کړم د دې بیکګراوند د دې لیټر بیکګراوند ته زه پیکچر غواړم چې اپلای شي. نو سلیکټ پیکچر باندې به کلیک وکړې او دغه رقم پروفایل فرام فایل باندې به کلیک وکړې او را به سې هغه ستا ډرایو ته چې د پیکچر پروت دی فولډر ته به سلیکشن وواخې او را به سې زه غواړم چې دغه تصویر بیکګراوند باندې اپلای شي. ګوره چې دا څنګه د اپلای دغه نشه ما وکړي. ګوره هلته ډایرکټ اپلای شولو. ګوره زما پر هر پیج باندې دا اپلای شو. وینې تصویر شاته اپلای شو. دا د واټر مارک او ورته د ختمولو لپاره به بیا څنګه وکړې؟ ریموو د واټر مارک.
چې ریمو واټر مارک باندې کلیک وکړې هغه کوم تصویر چې تا اپلای کړي ګوره هغه به ورته ډیلیټ شي. او دغه رقم راځو اوس د پیج کلر ته. دا بیا د ټوټل پیج کلر دا رقم دی ګوره ته دلته اپلای کولی شې، لیکن په سافت کاپي سره بیا ته دا پرنټ کولی شې، لیکن کوم وخت چې ته فرنټ ته ورشې دا بیا نه فرنټېږي. ګوره زه به اوس دا کلر پر اپلای کړم، لیکن کنټرول فی چې زه څنګه کوم وخت ووایم ګوره ما ته نه ښکاره کېده. صحیح شو. په ای سی سره هم تاسې وتلی شئ، په نیرو نشان سره هم تاسې بیک سایډ ته تللی شئ. دا اوس موږ تاسې د پیج کلر په باره کې بیان واټر مارک په باره کې هم بیان درته وکړي. اوس د خیر سره پیج کلر په باره کې مې هم بیان درته وکړي. او دلته که غواړې نور افیکټس فایل ګوره هم شته، ټیکسچر یا پیټرنز وغواړې یا پکچر وغواړې تصویر هغه هم ته اپلای کولی شئ. ګوره دا بیا داسې ټیکسچر رقم یې وغواړې نه هم ته دلته اپلای کولی شئ پر دا پیج باندې. او که چیرې ریموو کوې بیا پر نو کلر باندې اپلای وکړه. اوس بارډر پیج ته راځو. بارډر پیج باندې به دا یار ډیلیټ کړو دا خط. دلته به یو څه خط ولیکو آفیس مینجمنټ for the alpha word Excel or PowerPoint. دا words به select کو. اوس زه غواړم پر دې باندې یو بارډر اپلای کړم، صرف پر دې words باندې اپلای شي. راځو بارډر ته، بارډر پیج او شیډینګ. اول به بارډر ته راسو. بارډر د دې لپاره ګوره هغه words موږ تاسې منتخب کړي، سلیکټ مې کړي. رابسو دلته ټیکسټ ته به راسو. ګوره په ټیکسټ باندې به کلیک وکړو. پیراګراف باندې مه کوه، صرف پر ټیکسټ باندې زه بارډر غواړم. صحیح شو. پر ټیکسټ باندې چې کوم وخت کلیک وکړي بیا به دلته د خیر سره هغه لیکه منتخب کړي، دا سټایل به منتخب کړي او کلر به ورکړي، به کوم کلر کې غواړې شي اپلای شي. او دلته اندازه به ورکړي او څنګه پر اوکې باندې کلیک وکړي. ګوره ستاسو پر ورډز باندې به هغه بارډرز اپلای شي. ګوره پر پیج باندې نه دی، صرف پر ورډز باندې اپلای شي. او که وغواړې چې برته ریموو کې پیج بارډر ته به راشي اور بارډر ته به راشي. بارډر ته چې راغلی پر ټیکسټ باندې به کلیک وکړې. ټیکسټ ګوره پر ټیکسټ چې دې کلیک وکړې بیا به نو ته راشي. نو ګوره بارډر اوکې به وکړې او بارډر به ریموو شي. اوس زه غواړم چې پر ټوله پیراګراف باندې راشي. ګوره د دې لیټر چې کوم لیکلی دي د دې ټول پر پیراګراف دې راشي. بیا څنګه کولی شو؟ بارډر ته به راسو، پیراګراف ته به راسو. ګوره دا پر پیراګراف باندې ولاړ دی. صحیح شو. دلته به سټایل ورکړو د لیکو دا اور کلر به ورکړو اور دغه رقم ډیزاین به ورکړو. ګوره پر دا ټوله ایریا باندې پر ټوله باندې بارډر اپلای شولو. او که ته غواړې چې برته ریموو کې نو رابسې پیج بارډر ته. پیج بارډر ته به راشې، پیراګراف باندې به بارډر ته راغلی، پر پیراګراف باندې به ودرېږې، پر نون باندې به کلیک وکړې. پر نون چې دې کلیک وکړې اوکې به کړې هغه به ریموو شي. اوس زه غواړم چې پر ټوله پیج باندې یو دغه اپلای کړم. ګوره رابسو پیج بارډر ته. بارډر په باره کې هم بیان درته وکړي. اوس راځو پیج بارډر ته. پیج بارډر کې به دلته سلیکشن واخلو د ډیزاین د سټایل، کوم سټایل ستاسو خوښ وي. ګوره کلر به ورکړو چې په کوم کلر کې دې اپلای شي. وایډ یې څومره وي مثال نه دی د دې لیکو. اور یا دلته ته دا هم منتخبولی شي، دا شیان هم پر پیراګراف باندې راوړی شي. ګوره دا زه غواړم چې ساده لیکي دې راشي. اوس بلاله دلته ګوره پر هول ډاکومنټ یې غواړې او که پر دغه کوم پیج ته ولاړې پر یوه پیج یې غواړې. که چیرې پر یوه پیج باندې دا بارډر اپلای غواړې بیا به پر دا دیس سیکشن فرست پیج باندې به کلیک وکړې. او که پر هول ډاکومنټ باندې وکړې بیا چې ستا سره څه ډاکومنټ وي پر هغه ټوله به دې اپلای شي. ګوره چې څنګه لاندې ځې دا لیکي اپلای شولې. صحیح شو. اوس به راسې که چیرې غواړې چې صرف پر دا یوه پیج دي، صرف پر دا فرست پیج څنګه اپلای وکړې. ګوره نور باندې پیجونه به ختم شي، پر دا یوه پیج به دا اپلای شي.
صحیح شو. د ریموو کولو دپاره هغه رقم طریقه ده اسانه، پر نون باندې به کلیک وکړې اور اوکې به کې ډسمس. دا زموږ ستاسو د بارډر د پیج په باره کې. او شیډینګ دپاره راځو، شیډینګ دپاره زه غواړم چې پر دغه توري باندې نه دي ګوره د افیس منیجمنټ باندې یو شیډو اپلای کړم. ګوره دلته هم ته کولی شئ چې مثال دې کلر منتخبه کړه، شیډو اپلای کړم. ګوره صحیح شو. غواړم چې دا شیډو ورته ریموو شي، نون ته به راشئ، شیډو ته به راشئ اور کلر ته به راشئ. پر نو کلر باندې به کلیک وکړئ، چې کوم وخت پر نو کلر کلیک وکړئ ګوره هغه ریموو شو. زه غواړم د جسم ورته ریموو کړم، پر پیج ته به راشئ، شیډینګ ته به راشئ اور دغه رقم کلر ته به راشئ، نو کلر باندې به کلیک وکړئ اور اوکې به کړئ. څنګه دې اوکې کړئ بس ختم. نو دا زموږ ستاسو د نن سبق دا دې وکړي چې د خوښې وړ مې ګرځېدلی وي. زما چینل د سره سبسکرایب کړئ او لایک یې کړئ، کمنټ لازم